د سیاسي چارو له شنونکي اسحاق اتمر سره غږیږو چې همدا شیبه له آلمان نه راسره پر لیکه دی. اتمر صاحب، تاسو ته ښه راغلاست وایم. غواړم وپوښتمه چې امریکا ولې غواړي د افغانستان الوتکې ازبکستان ته ورکړي؟ مننه تاسو ته ولیدونکو اورېدونکو ته سلامونه ولیکلې. وعلیکم السلام. البته زما باور داسې دی چې یو تعداد دغه الوتکې چې دوی په هغه وخت کې د افغاني پیلوټانو لخوا نه ازبکستان ته وړل شوي دي، په حقیقت کې دا د ازبکستان د موافقې پرته هغه هېواد ته ورننوتلي دي. یعنې ازبکستان دا حق لري چې دغه تیارې من حیث د متجاوز ځان سره قید کړي او ځان سره وساتي. بلې، اتمر صاحب، خو په افغانستان کې شرایط ډېر ترینګلي و، یو دم ستر تغییرات راغلل. ګاونډي هیوادونو په دغسې حالاتو کې د ځینو قوانینو له مخې ویل کېږي چې په دغسې دشوارو شرایطو کې کېدای شي ګاونډي هیوادونو یو بل سره مرسته وکړي. یقینا دا اوس مربوط د ازبکستان پورې دی چې دی څنګه غواړي چې دغه روابط وساتي. که هغوی اوس نینیت ولري کېدای شي دا تیارې بېرته ورکړي، او که هغوی نه لري کېدای شي وساتي. د بل خوانه د امریکا فشار په ازبکستان باندې دی. امریکا دا غواړي چې دغه تیارې د طالبانو ته ورنه کړل شي، او تر کوم ځایه پورې چې په رسنیو کې ما لوستي دي، د دې یو تعداد بېرته امریکا ته انتقال شوي دي، او هغوی په دې باندې بحث هم کوي چې دا تیارې څنګه دوی خپل مالکیت وبولي او د ازبکستان نه یې بېرته امریکې ته د نړیوالو پوځي قوانینو له مخې کله چې یو ملک ته ځینې وسلې اخیستل کېږي، ورکول کېږي، طبعاً د ځینو سردونو له مخې دا پروسه مخ ته ځي. امریکا څنګه کولای شي هغه څه چې یو ځل افغانستان ته ورکړل شوي دي لاسلیک سوی، دا سندونه شته په دې برخه کې، دا ملکیت د افغانانو یو ځل بیا ترې واخلي، آیا دا د فشار موضوع ده که نه ځینې نور مسایل دي؟ نه، د حقوقي له نظره امریکا دغه ادعا لري چې دا تیارې زموږ ځواکونو سره وي. دا تیارې هغه سلاحو سره یو ځای دي چې هغه د امریکا مربوط کېدلې، او امریکا هم اوس د هغه پر بنسټ باندې دا ادعا لري چې دا تیارې زموږ د ځواکونو د تاسیساتو ملکیتو، نو ځکه تاسې دا افغانستان ته مه ورکوئ. او افغانان بیا وایي چې دا الوتکه د افغان پلوټانو په واک کې وې، د افغانستان د اردو د تجهیزاتو یوه برخه وه، نو ځکه امریکا حق نه لري چې د افغانستان الوتکه بیرته خپل ملکیت وګڼي. ګورې، دا زموږ د مقامات پورې اړه لري. په دغه درې کالو کې دوی باید ازبکستان سره مخکې د دې نه چې امریکا په دې باندې تصمیم ونیسي، دوی باید دغه خبرې اترې پیل کړې وای. دوی خپله هغه ډیپلوماسي نه لري، هغه روابط نه لري، یا دغه ابتکار نه لري چې په دغه برخو کې دوی ګاونډۍ هیوادونو سره خبرې وکړي، او دا مخکې د دې نه چې امریکا هم په دې باندې تصمیم ونیسي. خپله د افغانستان حکومت باید دلته پیش قدمه شوی وای په دې برخه کې. دوی د ملي دفاع وزارت وایي چې مونږ بار بار هڅه وکوله چې په دې برخه کې اړیکې ونیسو، او ازبکستان یو له هغو هیوادونو دی چې له کابل سره خورا پراخې سوداګریزې اړیکې لري. په دې وروستیو کې لږ تر لږه د 1.5 میلیارد ډالرو په ارزښت 15 تړونونه د دواړو هیوادونو ترمنځ لاسلیک سول. څو ورځې مخکې دوی صدراعظم افغانستان ته راغلی و. یعنې په دغسې یو ښو اړیکو کې ولې یو هیواد د بل هیواد هغه مهمې او اساسې برخه کې چې هغه د افغانستان د الوتکو خبره ده له امریکا سره موافقه ته رسیږي؟ ګورې، دغه هر هیواد ځان ته خپل ګټې او منافع لري. افغانستان کې اوس دغه ګاونډي هیوادونه هر یو د دې تلاش لري چې دلته قراردادونه لاسته راوړي، د دې د امکاناتو منابعو نه دوی په خپله ګټه استفاده وکړي. دوی ته دا همسایتوب او دا مسایل ډېر مطرح نه دي، دوی ته د خپل ګټو او منافعو مسله ډېر مطرح دی. نو په دغه بنیاد اوس زه به یو بل خبره هم تاسو ته وکړم. ګورې، د مجاهدینو په وخت کې کله چې مجاهدین په افغانستان کې واکمنانو، په پاکستان کې سیلابونه راغلل، او د افغانستان ځینې یو تعداد هلیکوپترې د کومک پر بنسټ باندې د ښاغلي حکمتیار لخوا نه پاکستان ته ولېږدول شوې. تقریبا
تر شلو پورې هلیکوپتر تیاری وي چې دا د نجات د عملیاتو په برخه کې پاکستانیانو سره دې مرسته او کمک کوم. هغه تیاری یو هم بیرته راونه ګرځېدلې او ټولې د پاکستان حکومت هغه تیاری په پاکستان کې وساتلې. نو دا د دواړو هیوادو تر منځ هغه راکړه ورکړه هغه اعتبار دی که طالبان په دې باندې باوري دي چې دغه دعوه دوی ګټلی شي باید مخکې نه دوی دغه اقدام کړی وی. د بلې خوا نه د امریکا فشار په ازبکستان باندې ډېر زیات دی نسبت د طالبانو په ازبکستان باندې. امریکا د خپل قوت نه په استفادې سره دا کار کولی شي چې ازبکستان دې ته مجبور کړي چې یا دا تیاری په خپله ازبکستان کې وساتي یا تیاری بیرته امریکا ته ورسپاري. ډېره مننه کوو د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی اتمر له تاسې نه کور مو ودان.